ډاکټر اطلس خان د خیبر پښتونخوا لکی مروت سیمې سره تعلق ساتي. د پی ایچ ډی زده کړې له چین او نورې زده کړې یا لومړی پوسټ ډاکټریټ یې له برازیل کړی دی، او دا وخت نورې زده کړې د کولمبیا پوهنتون د طب په مرکز کې دویم پوسټ ډاکټریټ کوي. ډاکټر اطلس خان دا وخت د کولمبیا پوهنتون د طب د مرکز د نیفرالوجي او میډیسن د څانګې زده کوونکی دی. موږ سره ډیفرنٹ ډیټا راځي، هغه انالیسس کوو، موږ سره ډیفرنٹ فینوټایپس دي سچ اس کرونیک کډنی ډیزیز یا از پارٹ آف امیون ډیزیز هم کار کوم. سو لکه دلته مینلی زموږ کار چې کوم دا په ډیزیز دا خو جینیټکس پاپولیشن جینیټکس، سو هغه موږ فینوټایپ کوو. او فار ایگزامپل دیر از ملٹیپل ډیزیز دلته اویلیبل دي چې په فیملیز کې دي جینیټکس ریلیټڈ دی، سو موږ دا جینیټکس کازې د ډیفرنٹ ډیزیز کو هو اسپیشلی زکه چې نیفرالوجی ډیویژن کې ما او موږ کوم اپلیکیشن چې کو اکثر دی هغه ول کې کو کډنی ریلیټڈ ډیزیز چې شو کرونیک کډنی ډیزیز او اټیومن ډیزیز وچ کاز کرونیک کډنی ډیزیز. ډاکټر اطلس خان په طب او په خصوصي توګه د ګردو په لویو ناروغو څېړنه کوي، او هغه وایي په دې رستو کې یو څېړنه کړې د کوم تر مخه چې دا پته لګېدې شي چې یو ماشوم ته په ژوند کې کومې لویې ناروغۍ او په خصوصي توګه د ګردو ناروغۍ کېدلی شي. اوس چې ما کوم پولیجنیک ریسکور ډیولپ کړ کمپلیکس کرونیک کډنی ډیزیز لپاره، از اوس اپلای کوم مونوجینیک کنډیشنز. تب مونوجینیک موږ آی ته وایي چې آکس کوي اونلی ون ملټیپل not multiple things but only one can cause this disease. So mung was the pm the like a further car coma et mung monogenic condition why polygenic risk score or monogenic condition that is combined come next mida car lagya. ډاکټر اطلس خان وایي چې کله هغه امریکا ته راغلو بیا یې گرین کارت ته هم درخواست جمع کړو، او له هغې وروسته ورته د یو کال د څېړنې لپاره وظیفه هم ترلاسه شوه. اوس هغه کار هم کوي او خپلې زده کړې هم روانې ساتلې دي. هغه وایي په امریکا کې د روزګار او په خصوصي توګه د څېړنې لپاره ډېرې مواقع شته، باید هر څوک ترې ګټې پورته کړي. سو دلته لکه اپرچونیټی ډېرې زیاتې دي ان ټرم آف ریسرچ. موږ سره فیسلټیز اویلیبل دي، هر قسم فیسلټیز اویلیبل دي. لکه زما کوم فار ایگزامپل اوس نیچر میډیسن کې پیر رااله دی تھاؤزنڈس آف ہنڈریڈ اینڈ تھاؤزنڈس آف ڈالر حالی په سیکوینسنگ او جینو ټایپنگ ته کوم ڈی این اے موږ دا کوو دیم دی لګیو. پاکستان کې موږ دا اپرچونیټی شته دي، خو موږ سره وسایل هلته کم دي ایز کمپیئر ٹو امیریکا. د ډاکټر اطلس خان په وینا د پاکستان نه د امریکا ماحول بدل ښکاري، خو په حقیقت کې یو آزاد د خپلې خوښې ژوند تیرولو او برابر موکو هیواد دی. دلته چې کوم څه کېږي مونږ خواته خالته پاکستان کې یا بل ځای بس یو خبره راشي، دلته چې څه راځي په یو ریسرچ باندې راځي. سو فایزر لکه ویکسین دی یا بل داسې ویکسین دی کووډ ویکسین، ها یو ریسرچ شوی دی، پراپر ریسرچ شوی دی، این پس میډیکل سایډ کې دی سجیسټ کې چې دا ویکسین ولګوي. سو لکه ارزې دا پروپ ګنده او دا پسې کیږي نو دلته ارسه لکه اوپن ډیبیټ په دې ارسه باندې کیږي، اوپن ډیبیټ شوی اوپن ارسه دا اوپن وی چې یو هغه ته عوام ته راځي دا مخه ده. سو لکه زبې ز هول په وی سنټنس کې دا ختم کو چې دلته ارسه اوپن دی او پیسې پابندی نشته، د په سوچ پابندی نشته، پیسې پابندی دلته نشته. ډاکټر اطلس خان وایي که څوک کوم صلاحیت لري په امریکا کې ورته ډېرې موقع موجود دي چې ترې ګټې پورته کولی شي. یوازینی شرط یې دا دی چې یو تن دلته راشي او د موقعو نه په سمه لار ګټه پورته کړي. فضل الله، وایس آف امریکا، ډیوه، نیویارک.